Shol to you, Vicky-san. 9116, thank you very much. حیرانون کې خلا او ډیر ارزښتمن په دې غاړه کې چې یو سل او څلور شپې ته کرات الماس کار شوی چې نږدې څلور د شمیرون ډالر واخیستل شو. د شنه رنگ الماس د غاړه کې په وخوا کې پیل شوی چې دا رنگ الماس ډیر کم پیدا کیږي. بولی له شل میلیون ډالرو پیل شو. جالبه همدا چې اصلي کس د ټلیفون لاره دا غړکې په لوړ قیمت واخیسته.